سلامونه دوستانو، ستړي مشئ. الله دې وکړي چې روغ به وئ راته. دوستانو، په نننۍ ویډیو کې د ایران لارې په اړه معلومات در کومه چې څنګه به وکولی شي چې د ایران په لاره نورو ملکونو ته لاړ شي. نو غواړم چې نننۍ ویډیو کې همدې باره کې معلومات در سره شریک کړم. د هغې تر څنګ ځینې ملګري په تشویش کې دي، کوم چې متحده عربي اماراتو ته سفر کوي. دوی وایي که چېرې موږ ایران په لاره لاړ شو نو په آینده کې خو به څه مشکل نه راته جوړېږي. او بل ځینې ملګري دا پوښتنه کوي چې زیات کسان یې راګرځولي دي د ایران هوایي ډګر نه یا دوبۍ هوایي ډګر نه. نو انشاءالله دې باره کې به هم وضاحت درکوم چې دا یې ولې راګرځولي دي. نو هیله لرم چې دا ویډیو ما سره تر پایه پورې وګورئ. ښه دوستانو، دا چې تاسو واړو ته پته ده چې اوسني وخت کې د افغانستان څخه نړیوال ملکي پروازونه بند دي، خاص کر متحده عربي اماراتو ته. ولې متحده عربي امارات د واړه دنیا یو هاب دی. د دغې ځای نه واړو ملکونو ته کسان کولی شي سفر وکړي. نو دې ملک ته اوس دغه پروازونه بند دي. صرف د افغانستان څخه په اوسني وختونو کې پاکستان او ایران ته ځینې نړیوال ملکي پروازونه کیږي، کوم چې یو د کامیر هوایي شرکت له لوري ترسره کیږي. پیایم ځینې پروازونه کوي، او بل د مهان هوایي شرکت له لوري، کوم چې د ایران خپل هوایي شرکت دی، د دې له لوري ځینې پروازونه ایران ته ترسره کیږي. خو په اوسني وختونو کې کوم څوک چې د ایران ترانزیت ویزا ولري، دوی کولی شي چې د ایران په لاره هر هغه ملک ته لاړ شي کوم ملک چې د اسناد ولري. ترکیه اسناد لري نو ترکیه ته د سفر کوي شي، یا د نورو اروپایي ملکونو که دوی هغه اسناد لري هغوی ته دوی سفر کوي شي. دغه ترڅنګ زما په خیال سعودي عربستان کویت ته هم سفر کوي شي. سعودي عربستان ته خو اوس مهال کې صرف هغو کسانو ته اجازه ورکوي کوم چې په سعودي کې د کووډ 19 یا کرونا وایرس واکسین مکمل کړي. نو دغه کسان تر اوسه پورې کولی شي چې ایران په لاره دغو بهرنیو ملکونو ته سفر وکړي. خو کوم څوک چې د ایران ترانزیت ویزا اخلي باید هغې په پاسپورټ کې کم سے کم 6 میاشتې واخلي. که 6 میاشتو نه وخت کم و، هغوی ته ایران ترانزیت ویزا نه ورکوي کېږي. د متحده عربي اماراتو مسافرو که ویزا کې وخت کم وي هغه څه مسله نه کي، مطلب که میاشت شي یا 2 میاشتې یا د دې نه هم کم وي بیا هم څه مسله نه کي. خو پاسپورټ کې باید وخت د 6 میاشتو څخه زیات وي. که چیرې د وخت 6 میاشتو څخه زیات نه وي نو دوی ته ایران هیواد خپله ترانزیت ویزا نه ورکوي. دغه ترانزیت ویزا په کابل، هرات، کندهار او مزار شریف کې اوس مهال ورکوي کېږي. کابل کې د څو ورځې کېږي شروع شوي دي، خو ډېر زیات بیروبار دی پې. نن هلته کسانو راته خبره کوله چې مخکې د دې ویزې قیمت 50 ایرو و، خو نن دوی خبره کوله چې دغه پیسې 100 ایرو ته لوړ کړی دی. په دې کې کوم څوک چې ایمرجنسي ویزا اخلي په 2 ساعتونو کې هغه پیسې 150 ایرو ته لوړ کړی دی. نو کوم څوک چې د سفارت یا کنسلګرۍ څخه ویزا اخلي، دې کې ځینې زمیني دي او ځینې هوایي. کابل کې اکثر هم هوایي ورکوي کېږي، خو کندهار، هرات یا مزار شریف کې کوم څوک چې زمیني اخلي دوی کولی شي چې اسلام کلی له لارې زمیني مشهد یا تهران ته لاړ شي. هغې څخه دوی متحده عربي اماراتو ته یا نورو ملکونو ته دوی سفر کولی شي. د مشهد څخه متحده عربي اماراتو ته په هفته کې 3 پروازونه دي. کوم څوک چې نورو هېوادونو ته ځي هغه دې چک کړي ویب سایټ کې چې نورو ملکونو ته دوی څه پروازونه دي. خو تهران نه روزانه پروازونه کېږي متحده عربي اماراتو ته. نو کوم ملګري چې مشهد ته ځي هغه د تللو نه مخکې ځان لپاره پرواز ورځ معلومه کړي چې په دا ورځ پرواز دی او په دې ټیم دی. هغې نه د یو څو ساعتونو مخکې مشهد ته ځان ورسي. که تهران ته ځي هغه پروا نه کوي، ولې چې روزانه هغې نه پرواز ځي. زمیني چې کوم کسان ځي هغوی لپاره خو تر اوسه پورې کم ټیسټ ضرورت نشته. خو هوایي چې کوم څوک ایران ته ځي دوی به په 4 هسپتالونو کې PCR یا د پوزه ټیسټ کوي، چې یو سیټي میډیکل کمپلیکس دی، بل فرانسوي هسپتال دی، دغه ترڅنګ افغان جاپان هسپتال دی، او څلورم ډي کې جرمني هسپتال دی. دغو 4 واړو کې به PCR یا پوزه ټیسټ کوي. خو پام وي چې ستاسو ټیسټ نتیجه نه باید 48 ساعتونو څخه زیات وخت نه وي تېر شوی. نور متحده عربي اماراتو مسافرو ته خو خامخا سیستم کې رجسټریشن کول ضروری دي. ویزې چک کول ضروری دي چې باید ویزا فعالي. سورش نښان چک کول ضروری دي چې باید نښان شین وي. دوبۍ ویزو والا ته د دوبۍ جوازات اپروول ضرورت نشته. هسې نه چې ستاسو څخه کوم څوک ویزا پیسې پې وانخلي. ولې ما لیدلي دي چې ځینې کسان دغه اپروول باندې $10 اخلي. د دې اپروول د ایران څخه هیڅ ضرورت نشته. کوم چې واکسین کړي دي دوی د په هغه سیستم کې ځان ثبت کړي کوم چې ما په ویډیو جوړه کړې وه. اول تاسو په پوهیږئ، که تاسو نه په پوهیږئ ایجنسۍ والا نه په دې کې حتما مشوره اخلئ. اوس به راشم کوم کسان چې وایي چې ځینې کسان د تهران یا دوبۍ ایرپورټ نه راګرځولي. دوستانو، ما چې څومره پلټنه وکړه داسې خاص خو یې څوک نه دي راګرځولي. خو ځینې کسان چې فلای دوبۍ کې دوی پرواز درلودو چې بورډینګ کېدو په تهران ایرپورټ کې، کله چې د دوی ټیسټونه
چک شیو په هغه کې 840 ساعتونو څخه کم وخت. نو په همدې وجې هلته دوی ته بورډینګ ورنکه او راوی ګرځول چې تاسو دوباره نوې د کرونا ټیسټ وکړئ، هغه نه پس به بل ټیکټ اخلئ او بیا موږ سره سفر کوئ شئ. چې ماته کوم معلومات رسیدلی دي نو هغه د قسم خبره وه. نو نور خو داسې نو ځینې کسان وایي چې افغانستان اوسني حکومت ټپه باندې راګرځولي دي. نو دا زما په فکر دا خبره خو غلطه ده، ولې که موږ سوچ وکړو ازبکستان په لاره زموږ په زرګونو کسان لاړل، دوی خو یو هم راونه ګرځاوه. نو فکر کوم دا خبره غلطه ده. خو د ټیسټونو کومه خبره چې شوې دا خبره سمه ده، ولې چې تر 840 ساعتونو څخه نو وخت کم وي نو هیچا ته اجازه نه ورکوي چې دوی سره سفر وکړي. نو دې خبرې ته مو خیال وي چې تهران یا مشهد ته ورسېږئ، هلته ټیسټ مو وګورئ چې څومره وخت دی. که 840 ساعتونو څخه وخت زیات پې تېر شوي بیا به لازمي بل ټیسټ کوئ. بل زیاتو ملګرو سره دغه تشویش پیدا شوی دی که چېرې موږ ایران په لاره لاړ شو نو آیا په متحده عرب اماراتو کې به موږ ته په آینده کې ویزې ولګېږي که نه. نو دغې په اړه نن په دوبۍ ایرپورټ کې د یو ملګري په ترو چا سره خبرې وشوې. هغې وویل چې ټرانزیټ ویزه باندې چې کوم کسان ایران په ترو اماراتو ته راځي دوی ته هیڅ مشکل نشته. نو که ملګري چې دا تشویش کړي چې آینده کې به دوی ته مشکل جوړ شي نو انشاءالله چې دوی ته به هیڅ مشکل نه وي، ولې دا ویزه د ټرانزیټ ویزه ده او حالات هم تاسو پته چې اوسني څه حالات دي په افغانستان کې، نو په همدې په اساس انشاءالله چې کم مشکل به نه وي. خو کم ملګري چې کم هیواد ته ځي د تللو نه مخکې باید دوی ته د هغې هیواد قانون پته وي، هسې نه چې دوی دومره خواري مو وکړي اول ته دوی میدان څخه راګرځولي. نو په همدې اساس چې کم ملک ته ځئ اول د هغې ملک په اړه ځان ته پوښتنه وکړئ چې اوسني حالات کې د دوی څه قانون دی، څه شرایط دي. لکه متحده عربي امارات ما مخکې مې یادونه وکړه، کوم څوک چې متحده عربي اماراتو ته ځي باید د دوی ویزه په سیستم کې فعال وي، ځان په سیستم کې رجسټر کړي. کوم چا چې په وطن کې واکسین کړي دي هغوی باید د سیستم کې ځان رجسټر کړي. که اماراتو کې کړي بیا به هم په دې سیستم کې ځان رجسټر کړي. د هغې تر څنګ باید پاسپورټ کې وختي هغه خو باسي مې ځکه چې ایران ټرانزیټ ویزه هغې چاته نه ورکوي. کوم چا چې پاسپورټ کې د 6 میاشتو څخه کم وخت وي نو دغه شیان ضروري دي. د هغې تر څنګ باید سور شین نښان هم چک کړي چې شین نښان ورکوي بیا کولی شي چې سفر وکړي، خو که سور نښان یې ورکوو هغه کسان نشي کوی. نو دا د ایران لارې په اړه معلومات. دلته به د پیسو خبره وکړم چې دی باندې څومره خرچ کېږي. دوستانو که چېرې تاسو په خپله سفارت ته ورشئ یا کنسلګرۍ ته ورشئ نو بیا تاسو باندې خرچه کم راځي. د 200 امریکایي ډالرو څخه واخله تر 300 امریکایي ډالرو پورې بچت کوئ شئ. خو که کوم ایجنسۍ په تروی کوئ بیا هغې فیسونه مختلف دي. کوم څوک چې هوایي ځي هغې 8-8.5 ډالره فیس دی تر اماراتو پورې، په دې کې هر څه شامل دي. او کوم څوک چې زمیني ځي هغې بیا 6.5 ډالره فیس دی. خو دا مختلف دي، څوک یو قیمت ورکوي څوک بل قیمت ورکوي. نور که په دې لارې په اړه کوم بدلونونه راتلل یا پروازونو په اړه کوم نوي معلومات راتلل نو هغې لپاره تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ یا ستاسو سره کوم نوي معلومات و دغې باره کې نو ما سره حتما شریکوئ تر څو زه نورو هیوادوالو ته ورسوم. نور ستاسو دعاګانو او سپورټ نه د زړه له کومې مننه کوم. ښاد او باد اوسئ.